بسم الله الرحمن الرحيم حمد ومصلي محترمين ويوم محترم رور دا پشتنا کرده دا چه پر لس محرم باندی دا يوم عشره پا ورز باندی دا شیگانو رنگ رنگ خوراکون حلیم او دا سی سبیلون لگولی نو دا دی شان و خورل دا شریعت پر اونا کی چنگ محترمین و دا دا شان و خورل زمر دا سنیان و اهل سنت والجماعات دا مسلمانان و دا پارا دا دی خورل بلکل جایز ندی ځکه خو یو د دا خلکو عقیده صحیح نه ده. دا د غیر الله په نامه باندې دغه ټول خیراتونه او دغه ذبیح کوي او دا شان پخوي. نو ما اهل به لغیر الله د الله جل جلاله حکم دی چې غیر الله په نامه باندې څه وسي دغه خوړل جایز نه دي. او دویمه خبره زموږ کتابونه دا لیکي البدایه و نهایه کې لیکلي دي فکانو الی یوم عاشوراء یطبخون الحبوب چې په دغه ورځ به خوارجو د امام حسین رضی الله عنه د شهادت په خوشحالۍ کې رنګ رنګ شان پخوله شان به سره میلاو کو بیا به هغه سره پخول البدایه و النهایه جلد نمبر اتم صفحه نمبر 202. نو په دغه ورځ باندې شان پخول سبیلونه لګول دغه رسم چې کوم چا ایجاد کړی دی هغه د اهل بیت سره سخته دښمنۍ درلوده. خوارج وو د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه د شهادت چې هغه کله شهید شو نو دوی په خوشحالۍ کې دا شام پخول. نو کوم څوک چې د اهل بیت سره مینه او محبت لري هغه ته د دغه رسم سره ځان ساتل ضروري دي. په اوله د فتاوا رشیدیه صفحه نمبر 138 خیر الفتاوا جل نمبر اول صفحه نمبر 558 به حواله جامع الفتاوا صفحه نمبر 500 جلد نمبر دویم صفحه نمبر 500. نو محترمینو د داس ځان ساتل پکار دی. مدا سبیلونه خوري مدا دی حلیم خوري مدا دی خوراک له اسې د شیګانو خوراک سره ځان ساتل پکار دی. نو خاص کر په دغه ورځ باندې متورې جامع اچوي مدا دی ماتمان او جلوسانو لورځي. دا یو رسم رواج چې د اهل بیت دشمنانو ایجاد کړی دی او دغه شیګان په اصل کې د اهل بیت دشمنان دي. دغه الله جل جلاله ودی ته دغه دشمنی سزا ورکوي چې په ژوند کې له سزا ورکړی ده چې په چړو په زنځیرانو باندې خپل ځانونه وایي او ټکوي. السلام.